افکار چې زمو وختانه ډېر په شوق دی زه د افکار خلاف نه یم نه زمو لایم نه زمو مفتی یم خاص خپل سوچ مې دی چې په دې ټوپک باندې پی او مرغۍ ولې مرغۍ سایز بسونه دونه غوندګي تو په سونه موت شي دونه غوندګي ښه خبره ده ما د پته نشته چې دې حق ده نه حق ده خو دونه مرغۍ باندې به څه موت شي مرغۍ به مخاندانې بچي به یې هغه به راوتې خپلو بچو له به خوراک وړي نو بهیي په دې ټوپک نه شي کومه چروزی په هغه کې مرغۍ لګي زما ورسره داسې یخېږي نو زه په خپله ښکار بالکل نه کوم او نه مې خوښ دی.